ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. ددی آیت نا بحث دا منافقین شروع کی اور دا پر خلقوں کی دریم قسم دے جس سورت فاتحہ کی آیت ضالین ویلو ضالین کی مویلو مختلف فرقے وی فرقہ دا منافقان پکی پدے وجہ داخل دا صدیق اور پسیوئی اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی دے خلق کو ضلالت تغس کرے گا ضلال چوالی نہ آئے تو ضال وہی کنا ضالین یا پدے کی دا منافقانو پنزلس اوصاف و قبائح ذکر کئی پنزلس اوصاف و قبائح مویلو مختلف صورتوں کی ذریعے اوصاف و قبائح ذکر دی اگر ٹول مویلو تقریباً 202 رشتی تنشید کے تمائل دا ذکر کی گئی پا مدنی صورتوں کے مکی صورتوں کے دا منافقان ذکر نہیں ولی ذکر چھ منافقت دخل کو بیا محسوس شو پا مدینہ کے کن اگر بیا سنگا و منافقان اگر دری قسموں اول خود دو قسمی منافق اعتقادی و منافق عملی و منافق اعتقادی شربیات دو قسم ہے یو دے منافق شدہ پزل کے انکار محضر ہے اور بل منافق دے شدہ پزل کے شک دے نہ شک فوقت کے مسئلے مومن نشی گرے گا ایمان کے وہ یقین پکار دے نصورت انفال یا کم 50 کے منافقان و ذکر راضی والذین فی قلوبہم مرض الت مراد آغدی چی پزلونوں کی یقین نہ بلکہ شک ہو صرف دا سے منافقان پا مکہ کیوں اگرچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینے تتلو پا شک کی پراتو یرا دیم خوی و دیم خوی یرا شاتم گا خو آئیو بے شکی سڑی تو منافق ہوئی ولی زر کی ایمان نشتا گا یقین نشتا وہ حال اخف دے دا منکرنا دویم چھ منافق اعتقادی دے منکر آثر پزر کی بالکل ایمان نشتا بلکہ کفر دے اور پا جبانی ایمان خکار کئی دا سے خلق بیا مدینہ کی پیداشول رست دواقع دا بدرنا بدر پر خودی کمزور مومنان مکی والا کافران لیکن عبداللہ ابن ابی وغیرہ آتے نہیں اریزل اقبل کفر کا ہوا در یہودیان تے نہیں اریزل کلچی دا بدر واقعہ شوا وہ کافران میں روب و غرزاو عبداللہ ابن ابی وغیرہ سے امثال مدینہ کی چو سیدل غیبان روب را گئے یہ روی دا تیخ تیراو نشتا کلے نشو پرے خود غزاو آئی وہ جمگم ساسو مرگریونو دا یری دا جاگی آمنا شروع کرد اب بارے پا کیوں قتل چکورا پتی کہ وہ غنیمتونم حاصلی گو سڑی دا اسے دا نبی حصے ورکی ٹوزان لقرینا سب کے دا غنیمتونم دا وجنم آمنا ہوئی دا مال دا وجن منافقت اعتقادی اصل کی پیدا کی کلش اسلام غالب شی اچھی غالب نہیں نو بیا کل کل پیدا شی مفاد پرستے دو وجن پیدا شی یہ منافق عملی دے عملی منافق دا مانا چی عقیدہ کے کفر نشتا شک نشتا لیکن اغا اعمال کئی چاغے تا پا حدیث کے اعمال النفاق ویلی شی یا قرآن کی سامرون منافقان بھی دے کئی جائز نہ گرنی نہ حدیث کے درے اور بل حدیث کے سلور علامات ذکر دی اغم گناہوں نے کبیرہ دی لیکن گناہوں نے کبیرہ کی بیا قسم نہیں
یواری چپائی کے معنی دوکی معنی تلبیس او گناہونا کبیرہ بیا سبب دا نفاق دغت علامات النفاق اذا حدث کذب اذا وعد اخلف اذا خاصم فجر دوکی گئی بگی گا اور سو گناہونا کبیرہ چپائی کے معنی دا خدا نشتر ناغی تا گناہ کبیرہ ہوئی آئے کون کی تا فاسق ہوئی حکم داغا دا فاسق مومن دے حکم کافر نہ دے ام منافق اعتقادی شرے داغا حکم خدا دا کافر چکل خبر شدہ پا عقیدہ بانی چاہے عقیدہ کی شک دے عقیدہ کی انکار دے لیکن آغا سر قتال نہ کی گی ولیز کا حدیث کرائی امام مخائر روڑی قضر خلق قدوم نو خلق وہی چدا نبی خپل مرگری قتل اعتراض راضی کا خلق وہی چدا مرگریو کرا یو علت داغے داو اور بداو چ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا یقینی علم نو ورکڑی شے ددی خبر شدا منافق دے او غیر منافق دے سورہ توبہ کی رہی لا تعلمهم نحن نعلم آغاز سے بعض کارون پہ لحاظ وانے بوئے شدا منافق دے اسڑی بیا مننا ہوئی تقیہ و اوکڑا ہاں یو قسم منافقان دی سورہ نساء کے برائشی آغا بہت دار حرب کی اسی دار اسلام دے ہجرت نہیں کری نائی سرایت حکم دا قتال شترے خدای سے شرطون دی جدا پائے شرطون مانشتا قبل فیضدہ اور ہے دیدے کہ اللہ تعالیٰ پنزلس قبائح دائی ذکر کئی سورہ ال عمران کے من نور ذکر کئی سورہ نساء کے نور ذکر کئی سورہ مائدہ کے سورہ توبہ کے مدنی سورتوں کی اکثر دائی علامات ذکر کئی داول دا سی تقسیم کری دی ہاں ولی تقسیم کری ہر دے کے آغا صفات ذکر کی چال تکی والا سبب پیدائشی سبب اگر سبب پیدائش نہ پدی کی دا صفات کارش پر داو جنا ہر دے شرائش مدائے سبب ذکر کرو دے کے سبب سرے بس دا قرآن راتل دی مدینے تا قرآن کریم راغ مدینے تا پدی کی نفس قرآن راتل سرا اور مرگری اوس و خزر اکثر اوسر مرگری شول ہیبت راغ پہ سخل کو خاص کر پہ یہودیان وانے چکم خوشا کے اسے دل بنو نذیر بنو قریظہ نپائے اوس و خزرج کے اور داریں گے پہ یہودیانوں کے سخل کو چاہیے منافقت خارک ندا کارون پہ خارش ول کا ددی کارون سبب سرے تصرف قرآن رات لل ابھی انور اسباب کو بیا اور پسیرات دا دو خود غزا جوڑا شو سخلق تے نہ پارش ول نہ تکی اگر سبب دو جن بدائی جدا صفات ذکر کئی تبوک کی سمنافقان پارش ول نئی اسباب بسورہ توبہ کی جدا دائیں سبب دو جن جدا اخلاق ذکر کی اوصاف ہر ذ اوصاف دی جدا کل کل مکرر داول تک نوے نوے سبب والے جوڑ شی قرآن سے تکرار نہ گئی دیجے کی د منافقانوں پنزل دس قبائل ذکر کی تفصیلاً تفصیل گو رہے اول دے وما هم یقول آمنا باللہ وما هم بمؤمنین دا اول دے دویم دے یخادعون اللہ دریم دے وما یشعرون سلون فی قلوبہم مرض پنزم دے بما کانوا یکذبون شپگم دارے قالوا انما نحن مصلحون فساد کیے ہوئے منگے اصلاح کو وم دارے هم المفسدون
اتم دارے کما من صفحا صابوت صفحا ہوئی، نہم دارے ہم صفحا، لسم دارے لا یعلمون، یو لسم دارے قالوا انا معکم، دو لسم دارے نما نحن مستہزئون، دیا لسم دارے فی طغیانہم اصحاب الطغیان، سوال لسم دے اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی، نو پن لسم دے وما کانوا مہتدین، دا پنزل صفات قبیحہ دا ذکر کی لیکن رجع درو تراز بیا واپس لڑ مومنان دا پارا اصلی صفات سے ادرے، دا کافران و عنادی ہم درے صفات ددی ہم اصل صفات دی درے، کم کم صفات دی دا منافقت سرسرا، یو دے خدا دادری یو صفت دے بالکل خکارا، اور بل دے افساد فساد کول، اور دریم دے بیا صحابہ پورے استہزاء کول صفحاء اور مستہزئون، ناسلی صفات قبیحہ دائی دری دی دانور کو ذکر کری دا تفصیل دا پارا چاہے تو تصریح بمعلوم ضمنن ہوئی، نور تفسیر بے سبا کو انشاءاللہ۔ من الشیطان الرجیم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين۔ اول باب ددے حصے پدی کی ترغیب و قرآن کریم تا ذکر دا ادرو صفات جامعہ کی کامل کتاب دے بغیر دریب نہ دے اور ہدایت کی کامل دے، بیا ذکر و دا اول فریق چاہ متقیان دی اور مخی انعام تعلیم آئی تویلو دایو اولن دری صفات جامعہ ذکر شول، بیا تشریح دا پارا دو صفات ولا نور بیان کرل، پائے جزا مرتب کا دنیاوی و اخروی کہ ہدایت و فلاح ہے۔ یا دویم فریق ذکر و کافران عنادی داغیدر حالات بیان شل جو کفر کی عنادن انذار نہ سفیدن علی اور ایمان امید نشی کے دے، داغی دنیاوی سزا ذکر شرشائینا اللہ اسباب دلم اغسطی اور دارنگ آخرت کے عذاب عظیم نے، بیادی آیتنا ذکر ددریم فریق شورو ہے چاہی تا منافقین ہوئی پرون دائی متعلق بحث دائی دا اقسام و دائی دا احکام و ذکر شو، بیاتونوں کی دائی پنزلس قبائح بیانی، خطیب شربینی ہوئی ددی پو ذکر کے دا تفصیل ذکر کو چدا اخبس کافر دی لئے ناکار کافران دی جدید کفر سرسرا نور بد اخلاقم جمع کری، بیادی کی اول آیت کریمہ چمگولس عنوان دا آیت دے زجر منافقین ہوتا، بلکہ مسلسل دے آیتون تب زجر ویلی کی زواجر، اور پدی آیت اول کی ددی تعریف دا منافقت ذکر کی چھ منافق ستوئی دیتوئی چھ پخلی اقرار کی او پزڑ کی یقین نہیں، دا تعریف المنافق دے، بیا دا ومن الناس
حرف عطف سره ذکر کا ذکر مخ کې ډله د کفرو چې تیر شو داغي سره د مناسبت شتا دیم کافر یا عام کافر دی دیو جنو عاطفه ذکر کړو بیا یو من الناس دې لفظ کی تقسیم د اشاره کہ انسانانو کی قسمونه دي ولې مخکې دو قسمونه بیان شو دا غدواړو قسمونه علاوه بل قسم دی ومن الناس کله یو ځل ذکر کړي دې کې اشاره پات قسم تا چې دو قسم خو بیان شول روس یو بل قسم پات دا پاتی کی دعوت تذلیل د اشاره توہین تا نو لفظ من الناس کی مقصد دائی توہین دے کہ بعضی دی د انسانانو نا اہل علم نوی اہل عقل نوی بس صرف انسان من حیث الانسان ایسا کئی من یقول آمنا باللہ و بالیوم الاخر دا سی خلق دی چی وی پخپل خلے ایمان راوڑے منگا پا اللہ و پر ازرس سنائے قول پا قرآن کریم کی پنزو طریقوں بانے راضی یوہ قول اللہ کلام اللہ دویم قول وحد اللہ قول انبیاء ہوتا قول رسول کریم قول بمانے وحی دریم قول صرف قول لسانی توئی وجبہ اقرار سرورم قولی بجبہ و پزرد وارو کی زړه کې اعتقادي او په جبه داینه حکایت پہ قالوا ربنا الله ثم استقام نو دارنګ پنځم د قول په سله کې چې کله اعلی راشي نه افتراض پر راضی دروغ جوړول یقولون علی الله دغه کیسه قول لسانی په جبه باندې صرف داوي آمنا باللہ و بالیوم الاخر دی آیت کی مومن بھی ذکر کرے ولیکن دائن دو ذکر کری فقط سوال دارے چرا دو سڑے منی نور نہ منندے ہم مومن نشی کہے دخواست مومنان نے ضرورت دو منی جوابدار ذکر در دعاؤں مستلزم دے ټول ایمانیات لرا دا حکایت دے ټول ایمانیات نہ بے اختصار سرا ولی ذکر دا مبدا د ایمان چې الله باندې ایمان راوړل او ذکر دا منتہا د ایمان چې قیامت مانل گویا کہ امینس کی کتابون منل رسولان منل ملائک منل تقدیر منل دا ټول پکې داخل شول او دارنګ د دې دعوا پرې خبر باندې چې موږ کتابون د الله منو هغه دعوی ذکر دبل ځای سورۃ النساء کې ذکر د شپږ آیت کې 14 منافقان اگی خدا اقرار کی چمون کتابوں مانو دارنگے پر رسول بانی ایمان داہم دی اقرار کی سورت النور وصل حیات کی کہ منافق منی چمگا رسولان منو رسول منو بلکہ آخری رسول منل سورت منافقون اول کی آیات کی راضی قالوا نشهد انك لرسول الله مقصد دار منافقان دعوی د ټول ایمانیات کی وخت په وخت
لیکن کم زینوں کی چیز کتاب ایمان ذکر کرے لکہ سورہ نساء یا سورہ نور کی ایمان بالرسول التدائے مناسبت دے اور دل چون کے مقصد احاطہ پر جمی ایمانیات ہو نہ بس اول و آخر ذکر کر ٹول بکدن نہ داخل شل لیکن فرمائی وما ہم بمومنین اور دی مومنان ندی یادا جملہ حالیہ حال داری چی دی مومنان ندی سنگا مومنان ندی چا مننا ویلی موصوف شی پر قول و بیان شی ویلے کہ رجلا مومن دے لو تعرض دینا جواب دارے اثبات دیو ایمان اور نفی دبل ایمان ایمان کی وجسو اقرار نے اقرار کو پکشترے نو آمنا باللہ لیکن بل جز اصلی رکن اصلی چاغیت یقین نہ قلب ہوئی نو ما ہم بمومنین کی مراد داریں ندی تصدیق کون کی بزرگوں کی یقین نشتا اور اصل ایمان اخذ تصدیق بالقلب جائشر نزائل کی اقرار کو کل کل بشرا کی زائل شی حالت دے اکراہ کی الا من اکرہ و قلب مطمئن بالایمان لیکن کم تصدیق سے قلب دے آغا پر اس وقت کی نزائل کی جزائل شی ایمان بالکل نہیں دے گردا سوال سوگ نہ گئی چہ حدیث کی راضی چکل دا خلق کلمہ دا ایمان اوئی کلمہ دا توحید نعصمو منی دماغهم اموالهم دری معلوم اور دری وین غبش ہوئی حساب اللہ سر دے مطلب ہے خدا دی ایمان منظور دے داغی جواب دار ہے اول جواب شرط ہوں ایمان پہ اعتبار دا احکام دنیاوی و مراد دلتم دارے چ منافقان و مناوین بدی احکام دنیاویوں کے دا ایمان احکام جاری کیے دل اور نفی دے کہ ایمان ایمان شرعی چغا اللہ تعالم دے اور دارنگی کم حدیث کی شرازی چکل سو کلمہ ہوئے نو داغوین و مال بچ دے ای کہ وہ شرط تے شرط دارے چپاغ کی علامت دا کفر نہیں شرک بکی نہیں دلے کہ وہ علامت دا کفر داشی چھ ماہم بمومنین کا ذکا حدیث کی جدا حکم دے کی جدا حکم مراد دے بیاگور دی صیغہ فعل ماضی ویلے ہوئے چھ آمنا اور اللہ دین نفی کرے بجملہ اسمیہ سر چھ ماہم بمومنین دے تاکید ہوئی دی دا دعوی کو لرو سرائی دوکے کولا اللہ پر نفی کے تاکیدوں کو جسوک بری بانے دوکہ نشی کرتا ما ہم بمومنین لفظ سرے داب عام دے دینری تصدیق قوم کی بزرگ کی مانے زرگ کی یقین نشتا یا خو بزرگ کے انکار دے یا بزرگ کی شک دے فرمو ذکر کرو دوارا شامل دے دوار ہوتا اگر چھ دغد منافقان شو دا مدینے اگر اول قسمو چھ زڑ کی ایمان نو بلکہ انکار یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون دی آیت کی بیا عنوان سر زجر منافقان ہوتا اور ذکر کی داغی بیا دو صفات قبیحہ یو خداع و بل عدم شعور بالخداع
دیکھے حرف عطف نے ذکر کرے وہ یخادعون نے نہیں ویلی داولی یہ استیناف ہوئی استیناف سمانے جواب سوال پیدا شو چار کر داخلق مومنان ندی دا آمنا وی اصد پارا ہوئی سفید دا آمنا دری پنیز باندے نایت کی جواب کی دی آمنا ہوئی دا دوکی دا پارے ہوئی دا خدا دا پارے ہوئی جو جن دائے وہ طریقہ دا استیناف سر رو حرف عطف پکے نہیں راوڑے آمنا دی وئی د دوکی د پارا یخادعون مادہ د خدا قرآن کریم کی پنز کرت اشتا اور پر صفت د منافقینوں کے رس سورہ نساء کی مراوڑے ہیں جو سب دو سلویخ کے خدا پلغت کے پٹولو توئی ندارنگ باز یال لغتوی چی خدا پلغت کے فساد توئی منافق مخبل کفر پٹ ساتھی او فساد کول غاڑی او لغوی معنی دا لیکن پہ اصطلاح کی ددی او معنی علوسی لکلی روح المانی کی چرائے معنی حاصل ادار ہے دا چاپ پا خیال کی دا شعر اوصل چ خلافی د ارادستانہ تے ارادہ دی او چیزوں کی اد مخاطب په خیال کی بل سرا ولے لکه تے ارادو کی د بدے دیو سڑی سرا لیکن خکارہ کی عادت نیکی او حالت دی د خدا دیتا دوکوئی کن مخاطب په خیال کی راشی جے ما سر خیر کی حالداری چ دو سر شر کے تفسیر قرطبی یو معنی ذکر کرے پر طریقہ دا حدیث سرا اگر شرائع سند نے ذکر کرے کہ خدا ستوی ان تعمل بما مرک اللہ به وتتو به غیرہ اللہ شکم امر کری او سڑیا غکار کئی لیکن مقصد پکی بیاغا نہیں مقصد اللہ نہیں نئے مثال سے لکا آمنا ہوئی گنا دی آمنا ہوئی لیکن مقصد کی ایمان نہ ہو دارنگے اسڑے منس کئی لیکن مقصد اللہ رضا نہیں بلکہ ریائی سماعتی یہ اسڑے بلیو عبادت دا سکئی قرآن کریم ہوئی اور مقصد پہ قرآن نہیں مقصد پائے بن خوراک اس کا کی حد دین کار چی او سڑے کئی لیکن دا اللہ دا رضا دا پارے نے کی بل مقصد دے کئی دنیاوی مفاد دا پارے کئی جہاد کی دا دنیاوی اغراض دا پارا تقریر نہ کئی خطاوتو نہ کئی لیکن دا دنیاوی مقاصد دا پارا نو دے ٹول عملون تولی کی دوکا ولی تا تزان خی چیز عالمم اور ذکر دا دین کار کو مو خاندانی چی دین نپارے خو نہ کئی کن دو عام لفظ دیں تذیبوری امام بخاری کتاب دا رد الحیل کے پہلو بانی چکل رد کئی گنا دا آیت فکر آوڑے چی حلی ولی حرامی رزق چی یخادعون اللہ والذین آمنوا اور دغه عبارت بیا ابن قیم امراوڑے اور اس بیا باب د حیلو کی آرازی حیلگر سڑے امدا مقصدی حیلی د اسقاط شکی ظاہر کے خلق دروی چدا دری سڑی نہ منگا فریضے ساقطو دبانے منځونه روزي قرض دی جات نه ساقط شي ا مقصد پری کې ځان له پیسې اغسلی بس موږ دغه قسم ملاو شي ہر حیلہ گردار سی کوي نو دغه تاثر کې خداع ہوئی
عرب وی چې ضب خادع، ضب خادمه پسارا کی دو کور کی اخکار کون کی لرا ولی دو سوری جوڑے کڑی کنا بے سوری ورنو زیبل بانے او تختی او دی ته پتہ نہ لگی دا غیر ماخوذ ہے دا صفت تے دا منافقت. اللہ تعالی سره خدا کی او مومنان سره گئی. سوال بدے کدا ہے چې یخادعون صيغه د بای مفعله راوړی دا نو مفعله صدور د جانبین نه غواړي نو د الله تر طرف نو خداش ته نو دا غيو جوابدار چې اوشته کنه سورې نساء کې راځي او هو خادعهم صدور د جانبین نشتا اگر چې مطلب دایوال ته بیا راځي یا دار شدا با مفعلہ ہر زید مغالبی دا پار نہیں مبالغی دا پاری کلا کثرت چورتی ڈیر دھوکی کئی دی اللہ سا. اغبل سوال پیداری چھے خدا کی معنی دا پٹوالی وکا نو دا اللہ نا خشیب پٹے دے نشی نسرنگی ویسی یخادعون اللہ جوابدار دا پزام در خلق و بنا یخادعون اللہ مان فی زعمہم پل گمان کی دی اللہ سر دھوکے گئی کہ رمون با اللہ نا پٹھو یاد کافران و عقیدہ دار چی اللہ تعالیٰ پا جزیات بان دے عالم لا علم کثیر مما تفعلون ہوئی ذکر دید عمل دے خداد اللہ سرہ دارنگ والذین آمنوا دوکہ کئی دی د ایمان والا سرا اغاق ایمان والا سوکو صحابہ کرام دی بیا د صحابو سربم دوکے کول ایک قسم سنگا آمنا بے ورتوی اور درو قسمون بے کول او ظلم بے کول چمون کو مومنان استاذ مرگریو مختلف درو قسمون سرا او پوزرون سرا صحابو تا دوکی ورکول لکہ سورہ توبہ کی مختلف آیتون کی راضی دو سری خیات کے ہم سورہ توبہ اور دارنگے نہ سلویخ نورم دیر آیتون دی چال تکی ددی دوکے پائے کی ذکر دی مومنان سرا و درو قسمون سرام اور مختلف حضورون سرا دو سلوی خیات ہوئے وَسَيَحْلِفُونَ بِاللَّهِ لَوْ اسْتَطَعْنَا لَخَرَجْنَا مَعَكُمْ قسمون کئی دی فاللہ بانے کزمگا وسوے نمتاو سر جہاد دتلوے لیکن یہ وسم نشتا ادا بے درو ہوئے نہ سلوی خیات کے موئی ومنہم من یقول ذلی ولا تفتنی نبی سر دادو کا کولا یہ روی ماں جہاد دنشم دے مالی اجازت ہو کر کہ کلر سے ماں سے نے چھپ فتنہ کی پروزم عشق کی پرینوزم چلتا شپک پنزو سعاد کے موئی وَيَحْلِفُونَ بِاللَّهِ إِنَّهُمْ لَمِنكُمْ قسم کی پالا مکسا سمرگری ہو اللہ کی جستا سمرگری نہیں ضرور ہوئے دا سے مصدر آیتون جی چپائے کی دری درو قسمون و معاذیر ذکر دی دولی دا دوکی دا صحابہ دا پارا چیدی مون تا غصہ نشی و مون دخپل جماعت نبار نے کی جرتا وما يخدعون الا انفسهم وما يشعرون دی صورت کی راستہ دے شکل ددی جو صفت قبیح ذکر کی اور پائے صفت قبیحہ کے مقصد ددی
صحابو ته نقصان ورکولی نو الله داغي جواب کوي چې دا خیال دی غلط دی. دلته وی چې دی مؤمنان سره خدا کوي نو سوی نه خدا نشي کولای نه کوي دی دوکه په حقیقت کې مگر خپل ځانونو سره کوي. دتوی بیان د عقوبۃ المخادعه وما يخدعون الا انفسهم. دیکھے سوال لے چلاولی خدا ثابت کر د مومنانو سرا او سر حسر کچھ ما يخدعون الا انفسهم خپل ځان نه سوا بچا سر خدا نه کوي نو مومنان سره نه کوي کړه. دو په کلام کې تعارض راغی. جواب دار اذا تعارض پدی طریقہ باندې د فقی یو ظاهر د فعل او بل حقیقت د فعل یا دا سو یو ابتداء د فعل او عاقبت د فعل وی. ظاهر خدا له چې دی دوکه کوي د مؤمنانو سره په ابتداء خدا د چې مؤمنان سره دوکه کوي لیکن حقیقت کی دا دوکا او په عاقبت کې دا دوکا د خپل ځان سره ده. دیو جن کلام کې تعارض نشتا. د ځان سره سرنګ دوکا معنی سو د دې دوکي عاقبت د دې سزا د دې بد اثر او بدی باندې پروزی په دنیا او په آخرت کې. دنیا کې دای چې اکثر دا دوکي ښکارشي دا سړی او شرمی کنه کم از کم ذلیل او شی او شرمی څوک په اعتبار نه کوي چې دا هیلګر سړی او آخرت کې خو عذاب ده. نو ځکه اصل خدای د خپل ځان سره او بلهم سورہ فاطر کی مرازی دل سلوی خیات کی وما یمکرون الا بانفسهم ولا یحیق المکر السیئ الا باہلہ. سوک چھ مکر سیئ کئی ناغ پر اہل واپس راضی غیر عمومی ویلے رہے نو پائے کی خدا داخل دا. وما یشعرون دی پوئی گنا دادی بل صفر قبیحہ رہے تفکڑے بما قبل وانی چھ مستقل صفت تے وہ سرد شرکت دما قبلنا یہ شعورنا د شعرا اور د شعور نماخوذ دے. شعور علم دوئی علم لیکن خاص علم بالمشاعر. مشاعر سے محسوسات دوئی علم بالمحسوسات چی ندیت لکھی یا شعور اور یہ علم سرسر بیا فتانت و زیرکتا ہی در خلقو وذیک دا ما یشعرون پر یہ نفی دا شعور سرا اشارہ شو چیزنی مثال دے دا زناورو ذکر شعور خو با زناورو کی مشتا وغنو بانے آگئی اور یہ دل کئی بسر کو بانے لی دل کئی دے ادراک بالمشاعر تا شعور ویلی کی کنا ارکلے شددین اللہ شعور نفی کنو زناوری ورطوے کنا ذکر دا قباحت تیز دی اور مفعول دا ما یشعرون بیا پڑ دے نپوئی گی دی پا عاقبت دا خدا باندے دی خدا ہو کئی عاقبت دارے چھ
یا خاص بندگان نکی سورہ نحل کی یو اشاعت کی دام خلق نے کڑے سنگا بل احیاء ولکن لا تشعرون دس قباحت نے مراد دتا صرف دا مراد د چے مومنانو مخاطبینو د شہداء په حیات باندې تاسو پوئے گئے نا اب حواس ورنہ معلومی یا سورۃ النحل کی د معبودانو نے نفی شعور کړی چرا کم کسان شتا سراب علی اموات غیر احیاء وما یشعرون ایانا یبعثون پتہ ہوتا نہیں کہ دوبارہ جون مکلی کلا نفی شعور دا اہل باطل نہ کئی حالت خاصہ کے سورہ قصص کے نہم آیات کے راضی فرعونیان موسیٰ علیہ السلام دنیر نروچت کا فانتقطعو اللہ کی پویدل نشد آخوں گا دشمن روچت کرے نداس قرآن کریم یو لفظ مختلف مقاصد دپار ذکر کی دادا قرآن فساد بلاغت ہے فی قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون